د افغانستان د په وایدامي وزارت د سړکانو د ساتنې او څارنې معین احمد شاه وحید د کندهار والی سره په خبرو کې وویل چې د کندهار د ځینو ولسوالیو لکه خاکریز، غورک، شوراوک او داسې نورو د سړکانو د سروې کارونه سوي او په یو مناسب وخت کې به د ډیزاین او کار چارې هم پیل سي. هغه وویل کندهار ته یو تخنیکي ټیم راغلی چې د دغو سړکانو د ستونزو په اړه څېړنه کوي او د ستونزو تر لیرې کولو وروسته به د سړکانو کار پیل کړي. د معین په خبره د سپین بولدک شوراوک معروف او ارغسان د سړکانو سروېګانې سوي چې دوی پر ډیزاین کار کوي. عمده دنده د همدغه کمیسیون څخه په کندهار ښار کې د سړکونو جوړونه ده چې په کندهار ښار کې اوس فلحال هغه سړکونه چې ډېر مهم دي د کندهار ښار دپاره، چې لومړی هغه کابل اډه ده، درېیم سړک چې هغه خپله د سلو ورځو په دا پلان کې هغه پروژه سته، هغه د احمدشاهي جادې موضوع ده، چې احمدشاهي جاده چې د کندهار ښار د تردوراهي پورې دغه سړک غځېدلی دی، اوس فعلا پر دغه سړک باندې هغه د املاکو تصفیه روانه ده. تقریبا 900 متره مځکه تصفیه سوې ده. معین دغه راز وویل د کندهار ښار او هوایي ډګر ترمنځ سړک چې د افغانستان په کچه یو لوی او نمونهیي سړک دی، وزارت یې په اړه جدیدي تر څو کاري پر وخت په هغه ډول پای ته ورسېږي چې ډیزاین سوی دی. د ده په وینا د بودیجې په برخه کې چې کومې ستونزې پر مخ پرتې وې هغه اوس له منځه تللي او د دغه سړک کار اوس په چټکۍ سره روان دی. د کندهار، غورک، خاکریز او شوراوک ولسوالیو سړکان له هغو سړکانو څخه دي چې له ډېره وخته یې خلک په پاخه او اساسي ډول د جوړولو غوښتنه کوي.